بسم الله الرحمن الرحیم گرانو مینوالو د اولسی غږ سره سید نثار علی شاه د کوزه باندې تاسو ته مونږ د وخت مخاطب یو او مونږ سره د ګناس د اجاز خان تورخیل چې د ستاره محتاج نه دی ډیر غټ نوم لري په دې ځوانانو کې خاص کر د صوفیانو د مټي او د کوزه باندې په دې حالو زلو کې هر وخت کې د مخ کې وي اول خو زمونږ د پروګرام ته په خیر علی جی ډیره مهرباني وعلیکم السلام یو جهان مرنه نثار صاحب تاسو شکریا جمونه مقرر کړه خاجی داس وهاب خان تورخیل هم ناس ته په خیر علی وي هر پروګرام کې موږ سره موجود دي خاجی اجاز خان تاسو نه بدات تاسو نه کو خاص کر د وست را روانو الیکشن کې د مختلفو ویلج کونسلو نه امیدواران ولر دي د مختلفو ډلو نه د مختلفو جنبو نه د دې خلقو خپل یو مشن مې راوړي چې موږ به ګټو سو کوم دي کې داس نه دي چې هغه وي چې زبېلم کنه نو سم میسج باور کوي دا کم دغه ووټرز چې کم دی ولاړ دی چې کم امیدواران ولاړ دی دغه ووټرز خاص کر په سوشل میډیا فیسبوک باندې چې بټاګرام کې زیات تر فیسبوک چلی دی ټوئیټر خو څوک نه پیژني پاغه باندې دا مختلف قسمه کمنټي ور کوي چې دل ازاره کمنټي وي دی یو بل ته ډېر سپکی وي دغه په خپل بلګه خبر او کوي ډېر مهرباني نثار صاحب یو جهان مننه او تاسو شکریا چې تاسو موږ له مقرره کړه د خبرې نثار صاحب تاسو ته خو پته را زه په سیاست کې دومره یو دغه نه کوم مطلب ګوتې زیاتې نه وم او زما بوده هغه خپل هم سیاست کې یو هغه سیاست تر اغلی هغې نه مخکې زما ترو سید محمد کاجی ډسټرک سابقه ډسټرک کسان ناظم هم پاتې شوی وو ډېر کارونه وکړلي زما یو فیملی کې هغه وو خو لکه زه یو بله ورځ ما هم دا یو خبره وکړه چې زه تبلیغ ټایپ یو کس یم مطلب زه دا دغه نه کوم خو دا یو خبره کوم چې کله یو حق حق ګورو سچ ګورو دا ګورو دې کې چې یو کس مثال کې طور پر کله په یو بل منی ابجیکشن کوي یا یو بل تب ذاتیاتو ترازی اوس ګوره نثار صاحب دا الیکشن دی صحیح شو جی الیکشن شروع شوی دی نو الیکشن کې مثال کے طور پر د هر یونین کونسل نه خلق ولاړ دی څوک یو ځکه ولاړ دی څوک بل ځکه ولاړ دی څوک بل ځکه ولاړ دی نثار صاحب دا په 15 کالو کې یا په 16 کالو کې یو ځل دا یو میاشت یو نیمه دغې دې کې ډېر خلک داسې دي چې تاسو دې کې د نو غوړی لکه مثال کې طور پر مطلب دا دی چې د ترزوی به د ترزوی سره ترزوی به په یو ډلې کې په یو ځای کې به د بل ترزوی به بل ځای کې د بل ځای به بل ځای کې مختلف ځایونو کې کنه هر انسان خپل سوچ دی خپل نظریه ده خو خبره ده ټول یو شان نشي کېدلې هر انسان خپل سوچ لري خو زما مین میسج دا دی لکه ډېر کسان داسې دي چې هغه بیا دنه زیاتیات کې یو انسان فیملی پسې ځي یا یو بل پسې دغه کوي د شاته ورځو کې موقع دل جي که تاسو ګورئ جي د پوسټرو حوالے سره به زه دا خبره وکړم چې لکه که اوس نثار صاحب سر تاسو الیکشن ته ور دیږي ستاسو زه یو ځای کې ستاسو تصویر لګېدلې زه هغه سیروم تاسو سره زیاتیات کوم دا به زه ناجایزه کوم غلطه به کوم که زما پکچر لګېدلې دی یو کس هغې سره زیاتیات کوي دا به زه غلطه کوم الیکشن دی د ټولو حق دی چې کوم کس راغلی کوم ګراؤنډ هم را شوی دی موږ لپاره هغه قابل احترام دی قابل عزت دی چې هغې کس موږ عزت وکړو او د هغې کس موږ خیال وساتو لہٰذا چې موږ د یو بل مطلب یو بل ریسپیکټ ورکو دا خو زموږ بډګرام دی ډېر خسته ضلع ده پرامن ضلع ده دې کې موږ ټول یو بل پیژنو زموږ خپل یو پہچان دی نو لہٰذا موږ د یو بل د عزت خیالو مساتو زموږ خپل یو سی کم یونین کونسل کې بیا دنه کومه موزه چې دا صوفیان کې ویلج کونسل سوری ویلج کونسل کې زموږ د حساب د شاه صاحب چې هغه کې دنه زموږ به مخکې داسې ونه حساب چې زموږ به اکثر موږ تورخیل کوم فیملی چې وا موږ اکثر یو بل ته استعمالې دلو دنه به یو بل ته استعمالې دلو دې ځله زموږ په کوششونو باندې دا یو شی وشو چې زموږ نوجوانانو پکې هم دا ډېر غټ کوشش وکړو چې موږ خپل فیملی ټول خاندان یو کو کله چې هغه یو شو مثال کې طور پر نو هغه کې موږ دنه بیا خپل یو سیستم وکړو هغه سیستم کې بیا زموږ مختلف سیټونه راوخو تاسو ډېرې تلاړ سو سو بیانو ته رااله لګه زموږ یو اتحاد راغی بالکل او په هر شي چې کیږي په اتحاد مری او په اتفاق مری کیږي نو چې کله زموږ اتحاد راغی هغه اتحاد کې بیا مطلب دنه داري چې ډېر کسان داسې وبارنه نثار صاحب چې هغه بیا هغه نشه برداشت کولی بالکل چې راته اتحاد ولې وشو یار نثار صاحب کستا فیملی جوړی کی ستا خاندان جوړی کی عزت مریم دیتا ولی جوړی کی نو دا بس غلط کوم بالکل او اتفاق منه خوشاله دل پکار دی خوشاله دل پکار دی ډیر کسان دادی چغو شاته رزو کی ما قتل ډیر کسان تاسو کو خبره کی چیر مون په خدمت مند دی په خدمت وټرو او ظالمانو خدمت ټیک تا خدمت ال جوړی کی چته اقتدار تراشی ته خدمت کی زتا ته خبره کوم د میډیا په وساست منه دا خبره کوم ز مختلف تنظیمونو سره پاتې شیم ما په هر ځکه بغیر د اقتدار نه او بغیر د الیکشن نه ما کارونه کړی زما د پکوځ باندې کې دوه ګوري دیس جنانو لپاره سلای مشینان د هایجن
کٹونا نور دا ٹول کٹس دا بیلینا بلچی پ بیلک کے پ ڈیرائی کے پ سوپیانو کے پ کوزبانڈا کے پ ہر جائے کے بغیر د سلالچ نہ مادہ کار کڑے دے سر بجے مجھ مادہ کار کڑے دے مادہ کار کڑے دے مادہ تال خر کٹرا کی تب خو بیا لازمی دا کار کائی کتا یو کس دا کار کڑ دے تا وٹا گستے دے زما رورا خدمت داسی اس تیوں تو زما لاٹ شیو دی گوری دی جس خان کم کم جے کے کرونا کڑی دا اللہ دے رضا لا پارا دس دس کسان دی زما مخالفین مو زمنگ بدے مو ویلا خما غول اخلاقی شکس پدی ور کڑے دے یار انسانیت دی کنے دی جس تاسو بدے انسانیت دی کرے جو خلر اختیار یو بل خبر پورا پٹاگرام کے روانہ دا خاص کر منگا گورو گا نا جی اس مثال کے طور منے دل تک دا شپگ امیدواران ولاڑ دی ٹول منگتے عزت مندی دی کہ پاکی سو کتا برنشتا دے خود دا تاسو ته دا تاثر به تاسو پخپل محسوسوئ چې مطلب د بټاګرام د ډلې یو کس ولاړ دی هغه بټاګرام ډلې وګټله او هغه به د ترن ډلې له هغه کار نه کوي یا داسې ستاسو په ویلج کونسل کې یو کس داسې ممبر شو او هغه چې کوم دی د ټیکرې ډلې له به کار نه کوي داسې یو تاثر د بټاګرام کې روان دی د دې پخله به سوئ یاره نثار صاحب ډیر خسته سوال لیکو زما د وړه سوال لیکو مال ډیر ساسو دې سوال نه ډیر زیات دغه مشتم متاثر مشتم چې ډیر خسته سوال تاسو ما منو کو یاره جی په اقتدار چې هر څوک راځي جی اغا د ترن ولې دی موږ لپاره قابل احترام دی غد بډاګرام ولې دی موږ لپاره قابل احترام دی یا بل یو کس راځي دا نه دا چې یاره جی چې زه اقتدار ګرانم دا زما ډلې او جنبې کسته ما دلا روډو کو مدل کو مدل نگری اکڑا دا غلط خبر دا مین انسانیت دا دے چھ مطلب کہ اوکس دلتا امینے جوڑی کی ایم پی جوڑی کی غزم دا پورا زلے امینے ایم پی اے دے بلکل اگر دیسر بغیر ڈلی جنبی ایم پی اے امینے نرے چیارا جدا دے ڈلی دے او دے دغی دے جو غی دے خلیف وقت دے او قسم لا ٹولو دے او اغلا دا بکار دا چھ اغب بیا مطلب دا دے چھ ٹوٹل سم رہم کلی دی او دق نبا غمخی دوزی بالکل یار کمال ہوم دغه دی کنه چې مطلب داري په تاله کو سوټ رانی کی تر غب کلی کیوں کارو کی تر غب نورم داسې ترقیاتی کارونه دی غولو کی نو سر بر کسان وي اوس په دې خلا زیات دغه خونو کوم خدای او شه دی چې د ترن ماته دایو دغه کاری کنه چې غو ماشاءالله په دې دغه منی خدمت بنیاد منی غو ډیر دغه کړی دی داسې کو اوس د بډاګرام تو میو مقام لو شي یا بل چاته ملو شي نو غولم د پکار دا چې یو کی خو کم دا نری مری کړوش دی ک ذاتیات کې وشي نو غول دا پکار دا چې دا وباسي او دا کارونه چې دی مطلب دا بډاګرام خپل بډاګرام وګڼي دا نه چې دا زما ډلې کسته دا زما جنبې کسته زه بدل کوم بدل بن کوم او دې کې به یو شی دی دې کې بس ځوانان پیدا کیږي نو بیا د میډیا ولا ډېر کسان داسي دي چې هغه لکه شاته نور بمګو کم چې دا پوزیشن ولې دی بډاګرام هغه بیا دا سوالات تو چته کنا چې پلان کیږي کې روډ نه رښوي ډیګلی ځای کې روډ نه رښوي نو هغه ورته ویاله مخ کی نو هغه کار خو غولا سیم کولی بالکل میډیا ولا ور مخ کی خوده لري کی ال ته دغه غوټ اغول ور ورکړي نه غټلې لا جی اخو هغه به مجبوری کیږي سار په پاسینو کته سه وزله مجبوره کیږي نو لغې نه مخ کې کار ولې نه کوي لوکل ست ته برا شو تاسو خپل چې کوم ویلج کونسل له مخ کې مان لاله ته کې نائب ناظم پاتې شوی دی کونسل داسې ورسره بل ناظم سه وو فدا نو دا راته وایي چې هغه دیغو پخلا بسو دی هغه اوس مطلب د زله د خو الیکشن د مخ دې بارے کې څه ویل کې دي شمانو لوګټي کې دي سمدو ګټي نو که سمادو ګټل ستا څه خیال دی به ټیکرا کې کارو کی یا امان الله ګټل نو آیا دی به سوفیان مټه کې کار کوي څه څه خیال دی بارا کې یار ډیره خسته خبره ده نثار صاحب هر کس چې اقتدار ته راځي کم کس له ووټ ورکول شي یو کس چې ووټ ورکوي هغه په دغه بنیاد ورکوي چې دا سړی به مال سار سره کار کوي مال به سره خدمت کوي کار کوي خبره کوي چې سره اول ته اتحاد کړی دی کنه ټیکرا والا خپل اتحاد کړی تاسو خپل اتحاد کړی نو چې اتحاد کړی دا خو دیو بل مخالفین دي نو چې سبا د ټیکرا نه ناظم جوړ شو یاد لکه مطلب نه چې په سوکانو سره اتحاد نه شي جوړې به سوکانو لکه ته کار نه کوي ستاسو خبره صحیح ده ما خود خبره تاسو ته شاته په دغه بنیاد منه وکړل چې مطلب هر څوک چې په اقتدار منه رال دنه بیا غدنه مثال کې تور پر کومه ول سوپیانو نه وټری ور کړی ځکه ته خپل اتحاد کیم خو موزه سوپیان خو دې غدا کنه په موزه سوپیان کې خو غدا کنه هغه به لازمی کار کوي چې کم فنډي کم دغه دا یو قسط جیب نه لګي زمارو را چې یو قسط وي مادي ځکه کال کړل مادي ځکه کار کړل مادي ځکه کار کړل د انتهې غلط خبر ده ته تم سید محمد کجی چې کله ډیسټریکټ کسان ناظم او ځوان کل زته ته داخم چې نور خلیم شاه سوپیان اغه ټویبلې کړې دي بیا د سوپیانو جنازګه کې قسمه په خرڅه 78 لک روپے لګولې دي بیا پورې په امام سره کې اغه ټویبلې کړې دي مختلف ځایونو کې اغه دومره کارونه کړې دي خو زه د مو تنظیم تر کړه غلې خو اغه مطلب حکومت کې ودن نه اغه سره وشي او اغه د جیب نه دی لګولې بالکل اغه به هم کړې دي زه به دا خو نیم تنظیم تر جیب لګولې دي زماره کور کاسو نو له هازه بیا غول دا په کار ده چې دند کې قسمت خنده دا وټله ټیکره پر موږ لپاره قابل احترام دي ټیکریوال زمو قریبي رشتہ داران دي ټیکریوال ټیکره له لازمی اغه کار کوي اغه کې ارزي کې فند مطابق چې کوم شی هغه بغولم کې خبر هغه هغه یو مرزي دا هغه خو چې مونږ کړیم دي هغه کړیم دي خلکو له وټوم ور کړی دي ما ټیکریوال د ټول نمخ کې ما سپورټ کړلی په فیملی کې ما خپل فیملی په خدمت ټیکریوال سپورټ کړلی ټیکریوال کده ما په سوپیانو کې کار کړی دي
نو ٹکری والو توای چ سوپیان والو تاسو له وټرا کړډه شان بشان د سره ولال دی کارې کړډه لا کارې کړډه دی خو ډر لومرا کړډه دی او لکه مطلب دا خو الیکشن دې بارک مو سنی شوې دي چې سوک ګټي سوک بیلو خو لکه دواړو امیدواران در تاسو مطلب دا چې دا پکا دي چې د علاقې تعصب دې پریګي دی او د علاقې د خوشاله لپاره د کردار ده کردار ده کی ها جی نور دا ته وای چې تاسو د ویلج کونسل ورال صورتحال دی وخت څه دی زمون د ویلج کونسل ورال صورتحال اوس داري موجوده ټیم چې ماشاالله زمو چې کم اتحاد دی د سوفیانو د ډیرای د امام سیرای د پیزي د غیر چاپیرا مضافاتو موجوده ټیم زمون ډیر خسته پینل روان دی او ان شاء الله دا پینل چې مدقه شانی رواني جنا څنګه چې دا روان دی جنا نو ان قریب ماته تاسو چې پیونن کونسل کې او ډیسټریکټ ته هم الله پاک راو باسي بار لکه چې او دغه خبر کوم خدمت مری خبر کوم او موږ تر خیل دا سی او جی چې ما خو مخ کړه چې په جرګوم دا خبره کړی دا چې موږ دخل کوی چې ردو جدا سی دی دو شر پساده دی دو پلان کې دی او دو ډنګلې دی زدا ته مچ دود زمون په فیملی کې منک یو کس سپورټ کې ان شاء الله ز مون بغیر د اقتدار نه ما بغیر ماته ته وجه په ما دومره کارونه کړی دي چې من کړی دي او بیا چې دنه راړو مون د محبت خورول والو مون د انسانیت خورول والو مون امن خورو او مونږ بیا د مو یو کس مال وټوم رانی کې کنه زما فیملی له وټوم رانی کې کنه دا به ان شاء الله دوته مون بیا مخې د ټوله نمخ کې به دغه کار بیا مون کیږي اېدا به مون انسان دا به مون اخلاقی شکست دور ان شاء الله پکو ان شاء الله بدول مون اخلاقی شکست ورکو چې دا کار به مون دور بیا مون کوو دغه نه باوجود کومه له وټوم نه راګړي ډېر ښکلی خبرې دې کړې ده خاطر ویلج کونسل ټیکرای چې کوم خاص کر د بټاګرام چې څومره میډیا والے دي څومره چې کوم د فیسبوک کتون کې دي یا نور دغه دي دا دوه ویلج کونسل دې بټاګرام ډېر حساس ګڼل کېږي خاص کر د ویلج کونسل پښوړه او ویلج کونسل ټیکری سوفیان دا ولې دا چلې د دلته کې د خلک سخت یا سداس یره جی خلق خو سخت نری خلق د بڑاګرام ډیر خو خلق دی ارزه کی چری د بڑاګرام خاص کر زمون د ډیسټریکټ ډیر مینا خلق دی خدای او شدی چې چکل یوزه کې اتفاق راځي کنه اتفاق چې راځي زمون خو اتفاق راغلی زګه په مونږ باندې خلکو نظر دی نن زمون مثال ولی ورکول کیږي مثال هغه په دیشانو کې ورکول کیږي زمون خپل دیشان دی هغه پنځګولو برادرز کې ورکول کیږي هر ځای کې ورکول کیږي په دقه ورکول کیږي چې یاره د دوه شانې اتفاق راولای ډیر کسر مونږ ته خبروم کوي چې د دوه خو په د ډیرای او د سوپیانو په های کورټ کې کیسونه چلیږي بالکل او دا په جرګو کې ویلی شوی دی خلکو پکې زما د والد سیم نو مخلی او پور نه پکې ډیر نه تماس شې نو وغیرہ علی چیرې دوه جدا شې دوی بل منو ټوپک وشتري مونږ هر څه کړی زما رورا هغه زمونږ جدا معاملہ دا الیکشن زمونږ جدا معاملہ دا مونږ دوستی کړی دا ورنه کړی دا او نور د دشمنی نه نشم ویل چې مونږ دشمنی لري ورنه کړی دا خو البته دا فتنی او د شجونه دی الله پاک زمونږ د غړونو نه وباسي اوس چې دا کوم ینګ جنریشن راغلی دی دوسر اوس ډیره تبدیلی ده ان شاء الله ان قریب مونږ به یو شو چې زمونږ لار یو بل ته بندي چې زمونږ روډونه یو بل ته بندي چې زمونږ دغه بندي ان قریب دا سیستم ورته هم کولاو شي خو زیات قوتونه داسې دي بار نه چې مونږ یو والو ته نه پرېږدي دي دنه مطلب مونږ یو والی ته نه پرېږدي زمونږ دغه یو بلکې خرابۍ هغې د وجه نه مونږ په یو بل منې استعمالی کړو نو ان شاء الله که مونږ چرته یو شتلو نو دو ته به مونږ خو چې خدمت څنګه کېږي دا خبره کوي چې سمت خندا دا کار نه کړی دی ډېری هغه څه کار هغه غریب خو یو په اقتدار کې دومره نه دی پاتې شوی بیلل یو هغه وخت کې زمونږ اتحاد هم نو نه نه هغه وخت کې اقتدار کې پاتې شوی کنه کله چې نواب زاده صاحب ولاړو خو دې هغه خپل پینل وکنه داس ټیک تک د بیلل یو بیلل یو خو بر سر اقتدار خو وکنه مطلب زمانی خبر ادارې چې کوم شی غوته د ملاویدو لکه سی هغه شکایت هغه په سیکنډ هینډ کې یا په تړ هینډ کې چې هغه کوم راغلی خو بیا هم دومره لکه څومره چې دار ټیکریوال پاتې شوی دي دومره هغه دغه شی نو ملاو شوی موقع لکه مثال په تور پر لکه ترن ډالر ترن دی او بډاګرام دی بډاګرام مثال دومره په اقتدار کې نه راغلی ترن زیات راغلی دی پوه شوې نو هغه دی وجه نه ترن زیات کارونه کړی دي بډاګرام به دومره نه کړی هغه حساب سره نو کوم شی کس چې په اقتدار کې زیات پاتې شي نو لحاظ هغه بیا کارونه هم لکه زیات کی نو دو پاتې شوی دي کو دو زیات کی خو دا هم زما ستا وټ دی کنه نه سار سه پاسه خونه دې کړي زه دو ته بیوم چې ما بغیر دوه نه خدمت کړي دي او بیوم کوم بغیر دوه نه ما بالکل خدمت کوم خدای یو خبره کوم چې غوړه دا نفرتونه ختم کړي بالکل دیو بل سټیکر مسی دا وای یو بل عزت ورکوي یو بل ریسپیکټ ورکوي دا الیکشن بسار ختم شي خو مونږ به بیا یو بل سره کینو پاسو زموږ سترګې به یو بل سره لګي د یو دوه درې ورځې سلور ورځې میاش نیمه میاش پدا شي اوس مخه د بیا ماه رمضان میاش شروع کېدو ولا دا الیکشن ختم بیا سیستم بیا ختم مونږ مسلمانان یو مونږ یو کلمه ویل مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په امت کې مونږ د اخلاقیات خېلې شوې دي مونږ د انسانیت خېلې شوې دي مونږ د محبت خېلې شوې دي مونږ د یو ووټ لپاره دی یو انسان بیزتی نه کوو خو یو انسان د دم نه غوړي چیرې دی یو کس اتحاد ولې شوې دي از قوم پرستی غوړم از بوتونه ماتوم از پلان کې کوم د دې غلطه کوي دا شی دی نه کوي قوم پرستی مثال کې تک دن اول سره ته خاندان منلی سیستم منلی په لدی په نوتیو شی کوي نو که مونږ سار یو خاندان مونږ خپل یو شی کوو نو که سره خلک مونږ ته سار ګوري نو دا خو خبره ده خلکو له خوشاله دل پکار دي زموږ مثال قائم ول پکار دي چې ترخه یو بل سره اتحاد وکړو زلمانانو مونږ خلکو ته اتفاق خو
چې د دې دومره جنگونو نه دومره شر نه دومره فسادونو نه د ټوپکو نه د تاثیرونو نه دینه باوجود د دې خلکو چې اتفاق راځي تاسو یو بل سره سدي چې دوله بر ورکومه د ملکان چې څومره ملکال برادر دي ټول دی یو شي ځه زه دو تم ټکرې برادرانو تم تاسو خپل غول نه یو کوي زما خو تڼا تاثیر یو بل سره چلیږي کنه مو ټوپک یو بل سره ولو کنه ته زه دوله دا ورکوم زما تاسو ته دا اوپن زه خوشاله کوم په دې خبره مانی زه خوشاله کوم تاسو یو شي تا دا خپل برادران ټول راغله دا یو کنه زه چې مونږ یو کوزم مثال تاسو ورکوي زه درمنه خوشحالي کوم زه به ملکال زنده باد چې یو شي خو چې یو نه نو بیا کته زمونږ غيو کیږي تاسو مونږ پسی به ډرامي کوو درې ډرامو زه خلاف هم دا ډرامي دي نه کوي او دیو بل له عزت ورکي کله هازه دو ذاتیا دوه مونږ یو خبره به راونی نو سار مطلب داري چې کدا بادي بال لیکل چې دیوال لپاره راچوم نو څومره تیز راچوم نو کوم تیز بدم په جواب سره جي نو رغه دی وجنه دیو بل عزت خیال ساتل پکار دي امن پیغام ورکول پکار دي څومره ملګری چي دي د اجازه خان خبره تاسو ووري دل چې پوسټر دیو بل مستی روي دیو بل بيزدي مکو دا مونږ یو خراب جوړ ډول خاص کر پر سوشل میڈیا مانی پازیٹیو کمنٹس کوئے چھ نشے کولی اڑو میں کوئے دیو بل بیزتی چکم دا دا خندا منگ دی یوی سیمی دی یوی خار خلق بل بٹاگرام کی دا سے خلق منگ چھ ٹول یو بل پی جنو سڑی خبر دے دا تالی دانی دی منگ ٹول یو بل خپی جنو دی یو بل سر منگ تڑلی یو کاغا خوا دا ہر یو قوم نا تعلق لری ہو سن سا رگ زمنگ دی یو بل سارا لگے دل دی مینہ والو دی جاز خان تور خیل خبر تا سوارو دیر دی مینی خبری اکڑی دیر خستہ خبری اکڑی او انشاءاللہ و رزیز دی الیکشن پاک لمنے بیا نوری خبرو میں اجاز بھائی سارکو دی آگے پوری دی اللہ پامان yeah.